اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزتمندو، زه ډاکټر رحمان سید جمال زی نن تاسو ته په ډیر مهمه ناروغۍ باندې چې هغه د معرقې تبه ده غواړم چې دې ناروغۍ په هکله باندې تاسو ته یو مکمله یو ښه آګاهي درکړم چې معرقه تبه څه شی دی، معرقې تبې اسباب څه شی دي، د معرقې تبې اعراض و علایم مریض یا ناروغ د کوم شیانو نه ګیلې کوي او د دې معرقې تبې علاج ونشي او دا مشکلات پیدا کی کمپلیکیشن اختلاطات وښیي، هغه به کم اختلاطات به وي او تشخیص یې څنګه کیږي، تشخیص یعنې ډیاګنوز یې څنګه کیږي او د دې به علاج څنګه دی. عزتمندو، معرقه تبه چې ده دا یو ډیره ژوند تهدیدونکې ناروغي ده. که چیرې ناروغ په خپل وخت باندې په صحیح طریقې سره علاج ونه کړي د ناروغ ژوند په خطر کې اچوي. د دې اسباب چې دي چې د څه شي نه پیدا کیږي، عزتمندو دا یو بکټریا ده چې هغه سالمونیلا ټایفي چې ګرام نیګیټیو بکټریا ده او دراړ شکل لري او دا بکټریا زمونږ عضویت ته داخل شي د ناپاکه اوبو په ذریعه باندې، ناپاکه منتن خوراک په ذریعه باندې، ناولې سبزي خورو، صفا اوبه نه څښو، منتنې اوبه، لاسونه نینځو، مختلف شیان او دا بکټریا موږ ته داخل شي عضویت ته، انسان په دې ناروغۍ باندې اخته کیږي. ناروغ به څنګه ګیله کوي؟ د ناروغ به د دې ناروغ چې کوم دی د دې د معرقې تبې ناروغ به اول ګیله دا وي چې دا تبه خو تبې اوصافي چوتېږي به ښکته کېږي به د شپې د ورځې به دا تبه چې کبي چوته به وي خو د سهار کې به دا تبه ښکته کېږي. د دې مریض به چې کوم دی د نورو تبو په نسبت باندې به د دې خلاف نبض به د دې ټیټي. نورو تبو کې چې کوم دی نبض چې څومره تبه چوتېږي نبض چوتېږي ورسره، خو په معرقه کې به نبض ښکته وي، یعنې براډیکارډیا به وي. بل چې کوم دی مریض به د سر درد نه شکایت کوي، مرۍ مې خرابه ده، ویښت وښی به وي، عضلات مې درد کوي، خېټه کې مې درد دی او کله کله قبضیت مریض شکایت کوي. او که درد اوسېږي روب پوقاني راز کې به درد وي، روب پوقاني راز کې به درد وي، دا به دروندوالی حس کوي او سم ټایمز کله به د دې مریض خېټه خرابه شي، د مریض اشتها خرابه ده او د مریض په دې سینه باندې او د مریض په خېټه باندې یو سور راشي او د دې مریض اشتها خرابه ده، د سر درد نه شکایت کوي او د ضعیفي کمزوري احساس کوي او وزن کمیږي د مریض. عزتمندو، که فرض کوم د ناروغ په صحیح شکل علاج ونشي دا ناروغي کمپلیکیشن ښیي. ګوره اختلاطات ډېر خطرناک، هلوسینیشن اختلاط، میننجایټس اختلاطات، مایوکارډیټس، انډوکارډیټس، پانکراتیټس او هکذا. نو پکار ده چې موږ په وخت باندې یو ښه ډاکټر داخلي ته لاړ شو او موږ خپل تشخیص وکړو. تشخیص چې کوم کېږي په څو شکل کېږي. اوس به ډېره ماډرن زمانه ده، دا ویډل ټیسټ او په وینه کې د ټایفاید دپاره IgM او IgG اوس څوک نه کوي دومره. بلډ کلچر، یوراین کلچر، سټول کلچر، بونمارو کلچر، بهترین ټی چې کوم دی بونمارو کلچر دی، خو د ده پروسه ډېره مشکله ده، ډېره اوږده ده. نو په دې خاطر باندې بلډ کلچر ته ډېره توجه ده. نو په دې کې بیا خپله باندې چې تشخیص وشي
نو هغه کوم میډیسن چې د دې دپاره لکه سینسیټیویټي دی، حساس دی، کار کوي، مکمل درته ښیي چې دا ورکوه. بس عزتمندو، اوس زه په آخر کې څو خبرې کول غواړم چې موږ او تاسو څنګه ولی شو د دې بدبختې ناروغۍ نه ځان بچ کړو. اول کوشش دا وکړئ چې دې ناروغۍ اخته کسان بې ضد داروګان مه خورئ. دا پلانې انټي بیوټیک راواخله، دا سیفټران دی، دا موکسیل دی، دا سیپرو دی، دا دی، دا ځکه دا ناروغي چې دا مقاومت ښیي، د مختلفو انټي بیوټیکونو په مقابل کې مقاومت ښیي. نه به هغه ډوریشن مکمل کوله، نه به دوز مکمل کوله، بلکې خپل ژوند به په خپله په خطر کې واچوئ. د ډاکټر د وصیت نه غیر داروګان ونه خورئ. ښه ډاکټر توصیه کړي درته، دوز یې توصیه کړي، ډوریشن توصیه کړي، انټي بیوټیک توصیه کړي ته، ویری نایس. یو دویم چې کوم دا کوشش وکړئ چې تاسو چې ډوډۍ خورئ لاسونه صفایي ډېر زیات پکار. عزتمندو، په آخر کې زما یو څو خبرې تاسو یو کوشش وکړئ چې په خپل سر داروګان مه خورئ. دویم کوشش وکړئ تاسو چې د منتنو اوبو نه، د منتن خوراک نه، د منتنو سبزیاتو نه، ښار کې د بې ځایه خوراکونه ځان وساتئ. ځکه دا ناروغي چې لګېږي نو دغه منتن اوبو، منتن خوراک، او بل کوشش وکړئ چې کوم بل کس ستا فامیل کې دی، ستا دوست دی او دا لکه په دې ناروغۍ اخته دی، د هغه د استعمال شوي شیانو نه ځان وساتئ. لکه دا د یو انسان نه بل انسان ته لګي. اوس په آخر کې وایم چې تاسو کوشش وکړئ وروره چې زمونږ دغه چینل سبسکرایب کړئ، چې زمونږ راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته په اسانۍ ورسېږي. او سلام علیکم، الله خوشحال لره.